پله باندې د سواد سره بلانګ ساتم او کرکټ من د سواد تر پکړې سواد ډیسټریکټ نه او سولیسنټلی زموږ کم د پی سی بی نه پرمټ کرکټ مطلب لګانه پرمټ کراغلی لکه ټول کم چې مخکې به ریجن کرکټو وسی ټول هغه مطلب دغه ته پرووینس سره پرووینشل کرکټ ته مطلب لکه کی پی کی زموږ خپل ټیم زو کی پی کی اصل کې بیسیکلی کی پی کی ریپرزنټ کوم او پاکستان ما اصل کې درې پیری دو پیری شاور زلمینا لیگ دا کړه فرست ایڈیشن او سیکنډ ایڈیشن هغه ریپرزنټ کې بیا تھرډ ایڈیشن چې ما کړه لاور کلندر نه کړه بیا ما دغه نه بعد بی پی ایل کړه بی پی ایل بنگلاديش پریمیر لیگ دو پیری ما بی پی ایل کړه او داغین اباو د خپل مکم چې لیګونه دي مختلف دغه لیګونه په دوبه کې چې کوم لیګ یا ټی 10 یو پیرم ټی 10 کړه پښتن نه یو پیرم قتل لیګ کړه ده همدام مختلف دغه باندې ذکر ایلتن کړی دا ورس چې کړي دا ما د پیر پاکستان ټاپ کو مطلب فرست ټایم باندې 2014 بیا 2015 بیک ټو بیک آل پاکستان بیا 2016 کې بیا یو سوپر ایټ ټورنمنت په پایګه ما ټاپ کو ناغین اباو بیا زمان عمره انټرنیشنل پاکستان هغه شاید افریدی کیپټنو از بخبل ما نه بیا ز کیپټن مو پارټ ما ته چې دې مسون بخبل نه پیس کړي نو د زنم خود ما چلی دو الریډي ما 90% په پاکستان کې دغه کنفرم خو بیا اپریدي سره زمو فاینل لا کراچي کې ساری په پندای کې نو هغه چې دې مسون نه پیس کړي نو لکه د سلیکشن زنه کوم نو بس د قشان فاینل او اتم ورو نو کپتان رضوان زم کپتان نو زلاړه ما رضوان ته ما اوس دا پریدي دے ما دی ولاړلې امه دا ور مال لاکه ماته تو څنګه دسی ډیسیژن आले فرست ټایم پریدي ته ولاړ ما دی زم ما کیریر ډیسیژن دے ما او اصل کې د ما مور پلار عمر راغلی نو هغه هغه سپورټ ما سره هغه وسلار سو نو ما چې پریدا کو وروکو نو هغه خپل ماندی هنګ شو حیران شو موته چې بال کړو چې ریشن کړو بالکل هغه په سمج کې نه راغلی شاید ته کم زنه ولې څنګه ولې خپل ما ما مل راغې ماتي وې دینه بعد تم مبارکي پانه پاکات اتم ور کې راغله چې ته روان زمبابوي دور ده آیا پار سلیکټ شو زم ما د پاره ټول نه پراود مومنت زم ما چې هغه دا و چې ما کله چې خپل اول نه د انټرنیشنل میچو د قشان په چې بال باندې 14 رن پاتم نو پرې دې مال لګو ماتي استانه بغیر بس نشي بچ کوله لا میچو ما فرست انټرنیشنل کوریجو او انټرنیشنل آر سی نو مالا پریدی را کوم الحمدلله پچی بال باندې مم خیال ته چیرې نو کتر نو بیم پاکستان ل سیف کوه میچ بیا د قشان دویم میچ مالا راغی دویم میچ سیم راغی چی بال بارن بیا پاتیو نو بیا مالا پرید بال لګو یستان بغیر لکه سو نشی ځکول پښتو کې خپل لینګویج غره ماتي راځي او نو مالا بال لګو اپ چی بال باندې بیا ما بارن سیف کړه نو دا ما پر لګیو فخر کوم چې ما پاکستان پر دوه میچونه سیف کړو لاس بیا ما درې ما دوره کې دوه مدو شو انګلند خلاف وا انټرنیشنل نو پای کې بیا مالې میچ راغی ما نس یو ور خراب شو ما خپل پتین ور کې می 23 نور کړو بیا یو ور زمان خراب شو 16 17 لړ بیا غو تاسو لګ پته چې بیا لګ انسان چې لګ سپورټ یاد غني سترنګ نه نو نو بیا غینه با چې په سریزن د لاس لګ بار شو بیا غینه با جو بس تاسو اب مخکې ورځ کې انټرویو اوسې مکرم ورکولا ماغه میډیا ته کنه چې آئنده 5 سال چې کرکټ به یې کنه بده وټو لکه پی کې نه او اصل کې چې په کم وخت کې ما اپریدی په کیپټنسی کې ما کوم آر ټیم کې په 16 سکواډ او په 16 کې 11 پښتانو او اوس ان تاسو وګورئ کنه ټول زموږ پښتانه په ټیم کې دي ولی پښتانه چې یو مینټلی سترانګ دی یو فزیکلی سترانګ دی قدرتي او دور کې چې فزیکلی سترانګ دی کنه که کمپیریزن کې نو هغه قدرتي او نیچرلی او فزیکلی پیټي ولا ګروم کولی مینټلی ګروم کولی نو هغه بیا هغه پوجره ته ملاو شي کې لګ ګروم شي لیک کول مقصد هم دی چې د موږ لوکل ټیلنټ دی د اپورتونټی ملاو شي د انټرنیشنل پلیئر سره گیم وکي دا غو نه عزت کې ایکسپیرینس ګین کی مطلب هغه پرشر هندل کی چر څنګه کیږي څنګه کرکټ کیږي هغه د پاروم دی یو غټ اپورتونټی چې موږ خپل ټیلنټ دی انټرنیشنل مخ کې د پزی انټرنیشنل پلیئر مخ کې شو کو نو اصل کې موږ انټرنیشنل ډیشه پلیئر تاسو ګوره هر قسمه پلیئر را روان دی مثال دی اور ډیر غټ اپورتونټی اپورتونټی نیکسټ نه پاره اور ډیر غټ کامیابی دی ایم ایس ایل والو ارګنایزر چې دومره فرست ټایم کې فرست ایڈیشن دی او دومره انټرنیشنل پلیئر د هر دین انوایټ کول نو دا دوی پاره ډیر غټ خبره